ته سری خای زه خو خایم ته څنګه چې په خیر دي زه خوشاله چې زه دلته مکړی یم ډیره مهرباني ډیره خوشاله یم ډیره فخر کوم تاسو نه سلامات قربان دي نو ته چې راغلی نن خبرونه ته نن به دواړه خبرونه مخکې وړو عصمت هم نشته په خلای بم ځان ته کوو او لیدونکو بم ځان سره ساتو عصمت خو بل ورمیالې د لوڅ په خوالي بد نه دي زدار څخ خپل غمو کوم ولا کې زدار خیر ته مونږ ته راځي خبرونه کې دونه ځان خوشکی زما داس زدي داس زدي داس زدي او هر کله چې نو ته په خلای کې به ماته وایي څه هیڅ نه دي زما ته وایي اوږي اشمت توي کله کله مخبرونه کی ما زوري وي تراش ما سره واده وک چې زه تا ته په خلای وکم اوله خو کسې مونږ خزر دي کې شیطان نه کو نه شیطان نه ده خو کنه وي دي چې اوله خېټه کما کا به ورو دي سره وکم خېټه بوت شي کی او خدای او دونه زه شغه تا کله کله وای ما وای ما ته لار شو وزن کم ک جیم ته لار شو زه دیغه دي خپو اړه وایم هغه به چی خات من زړه دار چې ما سره واده وکړ او خبر خدای نه چې وکی دی نه پرګدی واده وکم د دې لپاره زه ته وایم ته څه نه خات کی نو نه پیګم خدای به خیر کی ورڅا اوس مونږ ته دا پوت دی ته پیګی زړه ډیر هغه خورم مونږ غریزونه چې بکی سمودی ته جو سر دل ته ډیر دینامه خدای کو بل کې ډیر شوی دی صحت پر ډیر خدي دا درک ډیری فائدې لري مونږ وطن خاله کې په خوی ډیر کنو خو په خواله کم استعمالږي دا درک ډیری فائدې لري زه دا غوس کس دل ته لګټ خولیا ګډی شوی دی دا چې کس په بو کې خټیږي دا و چې خل شي ډیر صحت ته خوی به زی اخلو سوي زرا اخلو سوي زه دا چی خم زه سپینوا معنی مونږ خزي ډیر سپینوي سپینوال د پستکی کې ډیری فائدې دي دی درک بوسه کی دا پوسه ډیر نازک هم دی ا کنه زه درواله درک فرچوم ځکه چې اوله درک خو ځکه چې درک کلک دی چې درک ویرو چوي اوله به درک ویرو چوي بیا د پلک سره یو څه متر خزي ته دا په خاطر شي دا څه کې پلک او متر خوري پلک او مو کې په خول نه ډيري فائدې دي دا وټامین سي څه اوس خو ګولې ګډې شو دي ګولې مند خدای وسی مرص په وطن کې دا ګډ شو چې خزګه مولیا خوګي ډاکټر ته چې الا مولیا می خوګي ګولې لیکن مون ګولې د ونی خپل وطن خپل من ځکه کې دي دا پلک ډيري فائدې لري دا به وکړي د پلک وو اوله به دا درک ورو چو خو کنه ادرک نور ابو بیا ادرک واویرو چو پرشان نام خدای برخ سودوخ مخا کړی دو او سودا خو سراوي اوس ادرک وا ویرو چو او بیا په لک ویرو چو بیا په دوا دا د دې زلي د لیمبونې کوم زی دی وطن دی کنه دا دی وطن لیمبو دی خو د لیمبونو بابا ورځ به خو خاډيره لیمبو خو ک د غاری بو کې و چې خلشی بورا ما ویرو چوي مون وطن خو نام خدای بورې بوروي په بورا سي مري اې دې تاسو کا سي بورا ویره نه چوي کبرې دي چته دي دلته دي دلته دي از سټډي ماشه مون خو وګي وني ولې دم کتر سلام علیکم نه کړې خفانه شي مون خو دغه دې بخیل خو مونږ نه پستا بدن رو کړی دی خو کنه څه نه میګیدل ته خدام خو دې شیون ډیر دی مو ته مون خو ولا وګیایو بل وسړه واده په خول مخه نه وینو په خول ډیر خوان نه کی د جوسر سي غربي مال چې څوب د وچی خې کنه ډیر فائدې دي مون به تاسو سره پوګاړه ولا تباکور کی مونې ولا کټون کور وکي پوګاړه به که خدای کی غوکو ای بس مودي بجوړه کړې سيد اول بس تړي مشو کې د لیدونکو سره سلامونه اونې کې هيله درنو دوستانو هيله د جوړو خوشاله اوسه نن ما سره په خبرونه کې ندیمه خور کې چې تاسو په پتنګړه کاکې پیژ نه نو ډېر ویډیو غان به تاسو لیدلې په سوشل میډیا کې او ډېر داسې ایو خندل لري چې ویډیو جوړې په خر کې او سمایل کې او زما سمایل دې ډېر خوښي نو تاسو کولای شئ لیدونکو سره سلام علیکم وال خو ستړي ماشه خدای دې وکړي چې خوي جړوي تکراوي صحت کی وای مینه محبت کی وای پوت پکای کی وای کس زنن ډیره خوشاله يم خپلې فرشتي خوره کی سره دل تر غولي يم او او ته سی پیګای چې مو ته سي زرمي شایم چې څه کرای بری بای دا مطلب دې زړه کنه چې څه کرای خبرې بي چې ارموند ولري او غوړي چې هغه ارمون حاصل کړي کنه که تو سي همت وکې مهنت وکې خپل ورونه خوندې ته جریږي کس زه درې کولم مخ کې وخت کې او غوخي وم نن مو سره خپل خوردو کمرې ولادي داغه اې دې پکې یو خواخ ده کنه اې دې روشنی خواخ درې دو کنه بس ډیر زیاته مننه چې خبرونه ترغلي او نن زم
تاسو د تالونه اشما جانم نشته او پخلای مونږ ته پاتې ده او بل خبره دا چې تاسو په هر ویډیو کې ټیکرای په دې سټایل کې سره وینم مام تاسو په شول شي دا خې مونږ وطن یو افتخار شاید کنه مونږ سړی انا به خوده پټ کیږي مونږه دا خې مونږ یو غیرت ده او دا خوده مونږ وطن یو خپل لباس ته ته نور وز ډیر خپل خپل خطي غونډه نن دې رمن مو شي زبا ته تلک زون جوړ کما ګسمنه دي تا وکم کنه نور ز دا خطي صدا خطي غونم ایتو سی پروګرام کې ته خپل خپل خطي غونم چې زوال لنګ زون دي تسبت کم او خوشاله شي ډیر خبر شي ډیر من سلام علیکم وعلیکم السلام ته څنګه پوي دوښوي ستړم شي تاسو دلته څه کوي مونږه دلته پخلای کوو ته دبره کوي خدای پوک مش غربونه تلوي مونږ شي خو ما د قدم اول به دوستای عزیز سلام های خود تقدیم میکنم خدا کنه که جور و صدمن باشید فرشته جان تو امروز اینجا چی میکنه شما خب ماشپزی میکنم به خاطر که خودت نامده بودی دیگه نادیا خور جان ما که بود گفت گشناستم تشناستم به خاطر ما اینجا آشپزی میکنم تا پکم زد نتله وی تو سر رقلی ما امروز جای کار داشتم یا کم نو وقت شو سرم خو میبینی که راوا یک ذره مشکلات دارد مشکلات ترافیکی دارد پلمه ای کسر یعنی مشکلات ها را داره خود تو اتر یک کار کنه که اول خود هیچ اجازه از من نگرفتی که من میایم اینجا اجازه بدید اجازه میدید برنامه شروع شده دیگه اینجا خودت نبودی حداقل بر ما زنگ میزدی خو خیر وام به هر صورت او تو یک کار کو که امروز خیر شما یک چیز جور کنیم من میریم اونجا میشینم میخورم با شما رو نمره میتم و اگر شما نمیتونه جور کنه خیر من میایم امرایتون کمک میکنم تو خوب به هیچ صورت اینجا باید نباشی من اینجا هستم ولی که لابد اینجا تو لطفا خودتو سی جان کشمت سی بداری بو که قربان شما رو ریس پیگی دلتا پا تیم روشی تو خپل تیم نه تا سپی خواشت نمرا نوقت رو پدا غریب سمناکی بله روش خپلی بیس رو جور کس جنگ ویلی که خدا خب بیایم خب ما مار کامرمینا گفتن که غیبت ما را کردین کی گفته بچا تو سی غیبت سرای چ تو سی تو غیبت کی گفتن که بسیار بد است غیبت غیبت تو را کردن پشت تو بسیار زیاد گپ زدن نه فهم که دیگه چی گفته این اورک من نه فهم که چی گفته نه تاسو مونږه هیڅ خبری نه دی کړی که ما غیبت کړوی که مونږ غیبت کړوی خدای دې مونږ مړی کی کم که دای دروخ کړی خدای مونږ کرا به کمرې سړی به کمرې مکه تر پښولې خو شما دغه تو کنی که د آشپزی ما غرض نگیری وظیفه ما را د خطر نپرتی کو تنه شما وی آشپزی میتونی دغه ما مجبور دغه استفا به تو مجبورم دغه شما مجبور آشپزی کنی آشپزی ما را د خطر نپرتین خودت فرشته جان لطفا د جایت برو خوازی ته لور خوګاوی ته خدای دې خک به خاطر که هیڅ کوم کارم نمیکنی ورقه های در دست از گاهی سوال کو گاهی یک کار کو گاهی دیگه کار کو لطفا در جایت برو من میام در جای خودم کمک میکنم یاد میگیرم چی یاد میگیری والا داری په خوالی زداوی تو تو تونی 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 چول کور کی دی په خاطر زون تنبال دي ته شو دا دومره وخت چیز ده نکړه اوسم نزدکه کی خو ته ویل نه ورزده کوي شهر وخت سمانه کی زه خبرته وایم چې راځه ما سره وعده وکم چې هر پخلی در تزده کوم او سری تاری خزی چې مو سره وعده وکا در تو خپا ما شه ولا خیټه کامه کا ولا دون تخکا ولا خبر نه خبر نه زاد در کی وشته به ورو ته تو بده بو ته به خدای کوم ته کی خزه کړی نه نه دا خو کم بل خبر نه دا خو ما خو ورته کوم افغانستان کې داری واخر غول د چړای خزی ته چې مو سره ورو وکا نه دی خو ورو ته ورو زه تم را وړه کی ما کنه د دې نه کپ زیدا د ما نه کپ زیدا ما دا وای راشه ما سره وعده وکا نه خو نه دیتا بو تاوس براخ کی پنسو تو لازار دی وسی خزه په څورو په خرڅیږي خود ته تو با خدای خزه خرڅیږي د بوتل کی ورو غوري ډالر غوري د خو پیسې افغانان غوري دا وایم چې دی تو یانا نه اخلي دا ولول نه دا ولول نه اخلي دی والله داري دی نو کورنۍ ولول نه اخلي دی د خاطر دی ته وایم کنه دی نه دی مخور دی ته چې زوایم ز تان نکوم تاسو واده نکوم به څه وی به څه کی سره واده وکا او څه کی زموږ لیدو خدا خبري امکار شي دی خوشاله قسمت خبری توان شما ته بل مو ته چې مصر وک ته خدا ستو ته خو خدا ستو خبره ده دا اوله کور ولول د خاطر دې ته وایم چې واده وک کنه ولول ولول ز پیسې نه لرم ولول نو سم ورکواله کنه تا ته مې ویل خو ته په به پیسې غوړې او او زه که خزانه چا نه درکړې دونه قدی نه اخلي چې زه که خزانه درکړې قسم ګولې کې وینم نه لاس لکه ولول غاړي خو د دې لاس لکه زمونږ هم قیمته ده زه بل لاس مال ته نجمه خور تاسو به غواړئ تشریح کړئ اشما جان سره تاسو خو جنګونه کړم مو کور مټل په مو مکر نو رایڅه کوي ها او زه تشریح زم در سره کومک کوم خیر ده خو ته بداري وکي زه در سره سو کوم زه به تو سره لړه شم زه به ته په تخته غول ته تل تیر په لک ورچولې ټول کور مو دي ته کړه ده صحیح ده ادرک مې ورچولې دي دې ته په تلګي با ورچې ادرک خو په لک خو په تیر خپل غلې لري صحیح ده دې ته په لګي با ورچوي خد خپلې مندیا کې دومره به ورچوي سمرو دا یو په لک ورچوي ورچوي لګي نور ورچوي دا به خسر خرڅې کې خو به مندیا کې بس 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 ده بیا به دې ته تک خو دې کې د لیمبون لک سپین کې دا به خاطر څلور پنځه درې
څلور لیمبو نوري شخو لیمبو نورم زه باید سپین کم نور چې زړی کنه لریکا بیا بو ته دې ته و ملټا و ویروچوي خو به نه ملټا خولي سپینه کم نور ویروچو د غاری زړی کنه لریکا د مڼا و سپینه وای ما زړی کنه لریکا ویریچوا او په نوبت نوبت ویروچوا چې پلک دې ویروچو د خمن دی اکل بیا ملټا ویروچوا بالکل بیا به خمن دی کی بیا مړ ایزن دې زکه قسم چې خروپی نه کی بیا مو پیزه پرې نه بیا ز درد باندې صدا کوم چې رازک خو سیدو ما سره کومک وکړه خو سیدو خا د غریب وکړه خدای کی زه دا سې او کار وکړم چې دا اوس مال د تاسو ملاس پاک لري خا خو دومره وای چې دایته سوای اې دې ته خو لازم چې گرین انګریزونه ژبې کې ته گرین گرین سموډي گرین گرین سموډي موږ بدانی بده نن بنو ما په کې وکړم سموډي څه ته وای سموډي په پښتو کې موږ څه وی دي دا شین سره خړپیت کې دلته خو جوسر وی دي جوس وای سموډي جوسر په پښتو کې څه وی دي جوسر دا جوس جوړ کې جوس چې جوړ کې دغه خو موږ جوس وایو خو جوس بو جوس جوړ وکنه او دې فائدې دا غدي چې د پلک د ډیر غلری کنه وایټامینز لري د صحت پر ډیر ښه ده خصوصا د لیمبون د درک او چې دا بخولي جوړو کو سره به ته بخټه لګوي سره کمې د خټه کوموي نه مو خو دا خوړه نه خورو چې پالک خام وخرو دلته خو ټول خلق دا پالک نه دا پالک دلته سره کوي ګندنی سره پخاوي دا خام دلته ای سوک نه خوري دلته شاته جوړه کې وای دا ماته چې شي دی جوړ کړی دا اشما جان د دې به موږ نوم کې دود ترکاری او د میوې جوس ا جوس به نوم کې دې زه په تینګړې کې کوي جوس بالکل دا خبره ده ټول نه ډیر کوم ده دا خبره نه دی بخوره د سفر شو بل شل ری شل کی په نوم څه شغه ده به خبر نه نه بس خو خاصه ایش ارڅه چې موږ ولته ها د دې تاسو په ځای کې کېنی حالت خوشاله شو مورې دعا کولم د انتظام دلتا غریب ده بل وطن تزام وی و مور دعا که و لندن تزام دلتا غریب ده بل وطن تزام تخچال ده تخبر ده بیا گورا پرشت جانه لاس کاله مسافری وکړه خو ما گم ده ولور پرانه شو ده چی ولور؟ د چیو لاس لکر په نورم غوړی او ولوارې مانا لاس لکر باندې خو لاس لکم ورکی لاس لک نورم غوړی خا د دې لپاره چې لاس کله پټې شو په کال کې یو یو لک روپۍ ډیر باندې اضافه اول ورستړ ماشي درې ټکی ډیرو چا علیکم اتنا د زړه خپا د زه خدای وطن خوشحالته تر غولیم مونږ وطن د ټکو مخ وطن ټکی کې یار دا وطن چې دا کنه په ملینو په کروړو پیسې راغلي کومه ګم دا مړک نه لري خدای میرا لاس کلم نیم جنگو خراب کو او نیم ولوارو خراب کو ولوارو شوی په لاس لا کر پي اچھا دا لاس لا کر پي واده وک کنه خو ته خزه کړی دو خزه کړی او لاس لا کر پي واده کنه لاس لا کر او لاس لا کر مور پراکلی وس لاس لا کنورم غوړی وی چې په دې باندې به تو غو کیږي تیلا بکیږي او دا شاندار واده به هوټل کې کیږي واده به هوټل کې کوي او دې په خوا کې بکنی نور نشته سپینی ختی دی ای خدای خکی خسر مده یو خسر مده کنه سمه خلک یوري مو د کوانت کورت کور دیږي نه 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 وی چې زړه ډاکټر په اخلم لازم کې لري کنه هغه په جوړه ومه خدا کسي دا خبره دو ته پیږي ویلې اوس دا خبره دو چې څه ته پیسې ته نو خولي کسي تبا کومه کې سره وکي منځه کا بو دیږي اخه خبره نه دو چې تاسو سینه پیسې وخلی په هوټل کې اي خلکو ته ویل کې چې جيبونه ډاک دي دا هوټل ډیر مډر مراز رغول ده پیسې د پوکیګ دي توني دا وړکدا جل وړکدا استاد دا نه دا خبره دغه غوښمنې سم پیسې دو خو لیکن پیسې د پوخه مصرف کې من ځکه د پوخلی ته د کورو خوسته و پوکنه سره در خوده څوکڅه کوي چې جلکې چولې وینو رسول ته نوستوي چې اله روزي نشته هوټل څوکڅه کوي چې داري مړې خدوا ته به خپه ماجي چې څکلو به خبرې بعد سره دي سکی څکل مړاینه وا ټیکټار خو ښه خبره ته به سره کې کینی من ځکه بو وکړ خپل ملټي بو روخلای سرمن پردی مو بوسی سرمن مسافرې ته و برباد کو او دا رقم پرشتاو ته جان خزه میکړي او اوس د مون سرمن و بوسی اوس کوم مطلب روخلای واښه پرشتات لا کوم وکي دا ګوره کس پرشت جان په دې خبره باندې ته خپه نشي دا ټول د قسمت خبرې دي ته مو داسې میړه بوکي او تخل مړ بوک خدا د نه ستوان خدا اوس تخزه لري کنه نه کنه کړه کړه نو لاس لا کړو په ولور ولور مور کړه خدا دې کړی دو او خله دې موته شه به فرشتات څه کوي خو خدا نه مونږ مونږ حق پرغه کې وس
اوس بو اوس ته ویلی خزه څه بو اواله دیواله وانی غی بعد کی وانی خپای اوس خور شیشه تونه کی اوس بو دویمه کی وخت یاره درې سوالی سي سارتا اند دې غون تی دا ولوار من ور کړای دا لاس لکر په نورم نه غوړي خو ته خوشتول کی ته ته خوول کی د خطی دې ته وته کړی اوس دې دې اوس بته دې ته به دې دوه حل را مترو باسي قربان شم داری بو کو چی داری خبره داری دو چی ټیکټار خو ولا خبره نو اوس که سیمون وطن کې منځکه په خوګه منځکه دو مونږ ته سی باید خپل منځکی وکړو د خو د سخورنی به ته افتخار وکي چې دا ته اوس منځکه کری زکه چې مونږ په پاکستان انډیا د خدای حق چې مونږ ته د خپل میوه شین روی څکول وانه وي کدا ته وکړي ته بخول بازار کې خپل سودو خرڅه کې تجارت دی بوچلان چې مونږ ته نو سودو وکړو یو خبره ده و خبره ده کنه چې ته مو ته یو خاصتا ویډیو جوړوي خو چې دا ولور کم شي دا دستور کم شي بس کنه به ته او زمونږ مارکیټ مخ خراب او سبب مونږ باندې څوکلی نه راکې ځکه چې بس دا خلک دبره بس سيد وګب کو سلاد کو سيد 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 او ته په خلنج کې چیرې کې اته څنګه دته وتر کې زه جوس سره غلا ما کنه تخیر دا اله کېږي ته هر او زه برنامه ته راځي او شي اخلي دې او زه او زه برنامه اي پشتي او زه هم کارنه تا ګورم دې خو ته او زه دې خو ما کلرم ته خو یې ګونی سا اي او زه دې برنامه نه او زه برنامه نه او زه اول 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 نمبر کې بس سي تش خو ته یې نه خدای خیر پخې غم جن شو ولا وای جړل دا وکسه تشه دی وتال شوې تشه وبتال شوې دګ بخار داز والی دګ بخارو چې ویلا خدای دې جوړا تشه وشو یعنی او پیخه وشو تشه وشو یعنی غدی بخار چې دل و یا خدای نه خسته او بل موضوع هغه سره چې ویني ورخطا کیږي خو مصیبه کړه او بيخي صحیح خو خو بلکه مشمیره او بل مونږ شپې ګرونه خویان دی وزه بشپې ګامر خاش پک تخته دو اکسته خو ته خیا خیمه کنه خو وینا دو خزه میک اپ وای اوس خو سړیا میک اپ وای خزه وکس نو وخته دقیق او ځان آماده کول ځان چمتو کول چې نا وخت دی چې ځان تیشه ځان چمتو کول چمتو کول وای تاسو ورته مونږ ځان جوړول دي ځان جوړول یا ځان چمتو کول یا ځای ته تګ نا وخت شوی دی خبر لکه مش میره اخیری شمیره او اخیری مو و ور را دی ور دوا کا سد دی دوا ور نو ډیر نه ګرونځه بو دوا یم نو خلا دوا یم او دو او سر بنا غرزوي وچ الله دوی مې څنګه په سختۍ راغله بکسا کا ټلیفون خو پیسې رخصتلې ویری کړلې او د بایک نو پیسې راځل حسابول بیا چاته ورکړل چې دی خوستل ای چې مونږ خسرې چاته هم دې پیسې ورکړل ها او تاسو به درشي او زرو شو ویلا مو خو پختو کې دی لیکلې دي پختو کې لیکلې دي خدای نو دا به څنګه کېږي خدای زه به کوشش وکم ها کوشش وکم نو بار غوړې ها زبا تم نمبر غوړم څلورم څلورم دی ویلی خوستو څلورم اسم دسی خو زه چې زار اورم دلته نمبر نه انتخابوم خو خدای دې پوره نو ته نو خدای بوزنی وای نو ولکه کومه داری امر کې کوي خوسته سیدو نا وخت ده موټر ته انتظارې څنګه کې دا ته کړایم نه ني تار وخت کې خو په نمبر راځه دسام دسام دی ویلی رخصتو زکه چې مونږ خوين دي ورونه ټول لاس نفرې خو نام خدای څه ولا خو خو ځان چمتو کول یو ځای تلل و خبرې کول ښه
یا مایک نیول او یو چاته خراغلاست یا خبرې کول خا تلویزیون کتل او د زه توای مو زه پښتو دي توای مو پښتو خاط لګ لګ زلت زده کوم اول وو موټر پتامه او ریدل پات او ساعت تا کتل او نو وخت شوی خا موټر اول وو تخصیصي وخیلو او اخو مسی وخودو دویم تلویزیون ته راپور ورکول خا ای پښتو خاط مې زده کړی دا یو خبر شوی تلویزیون ته راپور وکړي خا اخرش مې راته خوسته ای دخی یورو بیا اتما اوتام اوتام دی ویلی رو خوستو امس خو ای مونگا غطا و وڑی که مر مونگ بچر که بچر که تاویش دا دلی روشی چاشو برک شو لکه جی بچر کیا دلی روشا نشتا تلی شاق غول ودی تختوالو غریب بشکا دلی روشا تا دخرا روان دی وای غل گنگا شوی جب بند شوی دا خپا دی کرو لکه چی ودی تختوالو خدای دی خاکا خا خو سا سیدو خو موبایل چا ته زنګ وکړ خدای دې خاکه نو ماشینې سب نکریزې ښودل ونه شو نه کېږي ښه شمېره اچول او زنګ وکړ ټایم ناوخته شوی نه کېږي نوره خدای دا رسېدی کور لوستنه وکړو له لیدلو مو مننه